زمونګه جی ما په خیال کې فیمل چې څومره هم ایم پی ایز دی د اغي ایکسپوژر او د اغي ائیډیا یا د اغي کانسپټ چې کوم دی هغه زیات کلیئر دی اغي ته تاسو به کتلی وی چې زمونګه کا اپوزیشن دی او کا ټریژری بنچز دی دوه طرف نه فیمل زیات په فلور ایکټیو دی زیات په پالیسیز او په ریفورمز باندې پویږي زیات پویږي چې بای زمونګه یو رول او چې کوم اوور سایټ ولا دی هغه موږ په کمیټیز کې څنګه هغه کولی شو جنرالي که تاسو پرفارمنس وګورئ نو ما په خیال کې هغه ټریژری بنچز دی او هغه اپوزیشن دی زنانہ زیادہ ایکٹیو دی زنانہ زیادہ اغدی دوم تاسو د ډومیسټک وایلنس بل کته پوسټ کوي لګي نو ډومیسټک وایلنس بل زمونګه ما په خیال کې د زمونګه صوبې د پاره یو ډیر یو غټ چیلنج او هغه د پاره هم ځکه چې 7 سال نه دا ډومیسټک وایلنس بل چې کوم دی پینډینګ او زمونګه حکومت ډیفرنٹ فورم باندې لکه مطلب زمونګه کمیشن ویمن کمیشن شو یا زمونګه چې سمره هم د سه اورګنایزیشنز دي چې کوم زنانه په حقوق د پاره کار کوي اغه ټولو ډیر سټرګل په دې کې خاص طور باندې زمونګه شاتنی ټینیور کې هم چې سمره زمونګه ویمن کاکس ممبرانو اغه هم ډیر کوشش کړو نو دا یو ډیر غټ زمونګه د پاره یو زبم چې اچیومنت هم دی او د دې په امپلیمنټیشن چې کوم دی اغه به مونږ د پاره ال اسانی کې چې کله زمونګه دا پراپر طریقې باندې خلکو ته اویرنس وشي خلکو ته ایکسپوژر وشي او د دې چې کوم کمیټیز دی هغه زر تر زر نوټیفای شي نو بیا به د دې ټرو سپیریټ کې به امپلیمنټیشن بکیږي.